هغه غیرت هغه پښتو چرته ده، هغه شمله د پښتنو چرته ده. بسم الله الرحمن الرحیم. مینوالو زما یو څو شعرونه چې زه تاسو سره شریکوم. زه د خپل کلي او کوڅو به ووایم، زه د خپل کلي او کوڅو به ووایم، د خپلو سوو اسویلو به ووایم. هغه غیرت هغه پښتو چرته ده، هغه شمله د پښتنو چرته ده. کچه کوڅې خوشحالۍ به وې تل، د مینې هر ځای کې سیالۍ به وې تل. پیسه مقصد شو ورورولۍ ختمې شوې، د محبت هغه سیالۍ ختمې شوې. پیسه مقصد شو ورورولۍ ختمې شوې، د محبت هغه سیالۍ ختمې شوې. او زړونه خیرن شو تربورۍ ډېرې شوې، زړونه خیرن شو تربورۍ ډېرې شوې. او په هر یو زړه کې تربګنۍ ډېرې شوې. په اوسني پښتون افسوس کوم او د هر ضمیر نه دا تپوس کوم، پښتانه څه شو چې پښتو پالي، چې زوړ رواج د پښتنو پالي. پښتانه څه شو چې پښتو پالي او چې زوړ رواج د پښتنو پالي. او ولې مړه شوي دي دا څه پښتانه چې را ژوندي کړي ټول زاړه پښتانه. او زاهد کاروان وایي زوړ رواج راولی، پښتو خوره په ټول سماج راولی. مهرباني.